د ننګرهار مرستیال والی سر څېړونکي ډاکټر محمد عالم اسحاقزي په مشرۍ د زمري په څلورمه د نظامي شورا غونډه وشوه چې پکې د مرکز ولسوالیو د امنیتي وضعیت، امنیتي منصوبینو لاسته راوړنو او ګڼ شمېر نور موضوعاتو په اړه بحثونه او پریکړې وشوې. یاده غونډه چې د ولایت په مقام کې ترسره شوه په ترڅ کې د ننګرهار مرستیال والی سر څېړونکي ډاکټر محمد عالم اسحاقزي په وروستیو کې د امنیتي منصوبینو د میړانې ستاینه وکړه او همدارازي د حصارک، خوږیانو، پچیراګم، چپرهار او یو شمېر نورو ولسوالیو په اړه بحثونه او پریکړې وکړې. د دې ناستې پر مهال په هسکه مینې ولسوالۍ کې په وروستۍ پیښه کې د ملکي وګړو په مرګ ژوبله خواشیني وښودل شوه. شهیدانو ته د پیردوس جنت او ټپیانو ته د بیړنۍ روغتیا هیله وشوه او همدارد په ډاګه شوه چې پیښه وروسته له هغې رامنځته شوې چې وسلوالو مخالفینو د فاتحې له سیمې څخه د سنګر په توګه ګټه پورته کړه. د نظامی شورا په غونډه کې امنیتي منصوبینو ډاډ وښود چې د پریکړې له مخې به په اړوندو سیمو کې منصوبین تجهیز او اکمال کړي او همدارز به په نورو سیمو کې جدي امنیتي تدابیرو ته پاملرنه وکړي. په یاده غونډه کې د ولایت مرستیال سربیره د ملي امنیت مرستیال، د همغږي قومندان، د امنی قومندانۍ مالی او اداري مرستیال، د عامه نظم قومندانۍ د رسیزوال او د سرحدي پولیسو استازي سربیره یو شمېر نور هم ګډون کړی و.